अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु वला नज़ीर लहु वला मिसाल लहु वला मुमासिल लहु व नशहदु अन्ना सय्यिदना व मौलाना व हबीबना व शफीअना इमामल मुरसलीन व शफीअल मुज़निबीन व खातमन नबिय्यीन मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सल्लल्लाहु ताला अलैहि व अला आलिहि व अहलि बैतिहि व ज़ुर्रिय्यतिहि व सहबिहि अजमाइन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल या इबादियल्लज़ीना अस्रफ़ू अला अनफुसिहिम ला तक़नतू मिर रहमतिल्लाहि इन्नल्लाहा यग़फ़िरुज़्ज़ुनूबा जमीआ इन्नहु हुवल गफ़ूरुर रहीम सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। ताज़ा में ख्वाही हमें गर्दागाई सीनराम ताज़ा में ख्वाही हमें गर्दागाई सीनरा गाह गाहे बाज़ में खाक सई पारी नराम गाह गाहे बाज़ में खाक सई पारी नरा
دمو خوږې عزتمنې ورڼې د کیم آیت کریمه چې د توس په مخ کې مو تلاوت کو پدا کې پروردگار عالم اغا خپل خدایی قانون د هغه نه علاوه د خپل فضل او د خپل رحمت د هغه اعلان کو د پروردگار عالم یو قانون دی مکافات عمل چې انسان څکو اتو د هغه بدلا ملويږي چې په دنیا کې څکو د هغه بدلا ورته ملويږي لکه یور دای په یور کې پروردگار عالم دا خاصیت یې شایدای چې یور سوال کو داغا یور کته خپل ځون ته لګاوي هسوي دیو دے کده بل کورته لګاوي سوي دیوي کا خپل کورته لګاوي هسوي دی کده یورتا واړی کای معصوم بچای ورچاوي هسوي دیوي کده یورتا دغه قران ورچاوي هسوي دیوي زکا چې په دغه یورک کې پروردگار عالم د دسوله ول شای دی چې کله پروردگار عالم د دسوله ول شای زنه وخلی بیا دغه یور سوال نکو حضرت ابراهیم علیه السلام نمرود څومره طوفانی یور آتا ورچو خو چې کلا او یورتا پروردگار عالم یا نار ای یورا روایتینا کرچی چې دا ټول یورینا باندې د خوف د ډور ول عالم و چې پروردگار عالم وڅایي کونی بردن شا سوړ علی ابراهیم وسلام نو د سلامتی ول دمرا سوړنا چې ابراهیم علی السلام ته تکلیف ورسی وسلام او د سلامتی ول علی ابراهیم په ابراهیم علی السلام باندې پروردگار عالم ا د یورنا د سول ول شای وخاص اغا یور د ابراهیم علی السلام د پورا ګل گلزار وو پدائے بکی پروردگار عالم دے تندے دے ورکی دلے دے ختمولے ورشائی شایدے چے کلا سڑائی تجائیوی اے بوت شی اغا تندائی پہ ختم شی کانی شی پہ ختم داغا اے با دا کا کافر تشایوی ها چې وېد شي تندوي په موتیږي کای دی وڅ شي چې تشایوی تندوي په موتیږي کا مسلمون تشایوی چې وېد شي تندوي په موتیږي کا وړي کای وڅ شي کستریت شي زکه چې پروردگار عالم په دای بکې د تندې د ختمه دل ول شای دی داغا بجلی دو زکا چې څه عمل سړی کو هغه بدلاو ویني داغا بجلی د دغه بجلی چې کلا بجلی موجوده وی د دغه بلب بټن چې څوک وای هغه بلب بالیږي دغه کتالب بٹن وائی ابال ببالیجی کا حافظ دے قرآنی وائی ہاں کا اندی وائی ہاں کا مشرک وائی ہاں کا کافر وائی کا مسلمان چچو کیا بٹن وائی او بالیجی
په دغه رنګ چې یو سړی وږی وي په دا خوراک کې پروردگار عالم دا دل وجه د ختمېدل ول شای دی دا وجه کا کافر وي ها چې خوراک وکړو مړی وخوري الوجه ختمېږي کایندی وجه وي چې خوراک وکړو الوجه ختمېږي که مسلمون وجه وي چې خوراک وکړو الوجه ځکه چې په دا خوراک کې پروردگار عالم دا دل وجه د ختمېدل ول شای دی د پروردگار عالم دا خدایی قانون دغه نه علاوه د پروردگار عالم هغه خپل رحمت خپل فضل خدا خپل رحمت و فضل د پروردگار عالم د هر چا د پورا نه وي دغه د پوره خپل یو معیار مقرر کړی دی چې کله یو انسان ډېر ګناه نه کړی وي خو په هغه تیر ګناه نه باندې د زړه د ماننا پښیمان وي خپل ځون ملامت کوي او د الله نه د هغه معافي غوړي او آئندہ پرتلین کی وقت کے دے گناہ دے نکڑلے مضبوط فیصلہ و کوئی ارادہ چھ پروردگار عالمہ زو دغا گناہ نکو گناہ چھ یو سڑائی پا دنیا کے وہ کو خم خو دے اگر سزا ورطا ملاوی جی پا آخرت کے ذکا چھ پروردگار عالم فرمی فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ پروردگار عالم فرمی چھ پا دنیا کے چاچے دے ذرے بروبار نیک عمل وکا آتو قیامت پریز بندے دے اغا نیک عوض بدلا اوورتا ملاویجی وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ پروردگار عالم فرمی چه چاچے پا دنیا کے دے ذرے بروبار دے گناہ والعمل کڑایو او دے قیامت پر ازدائی پخپلا ہوئی دے اگو ہاں دتا سزا ملاویجی پروردگار عالم فرمی وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا يُجْزَ بِهِ پروردگار عالم فرمی چاہ چے دے گناہ والعمل کا دتو دے حقی اغا بدلاو ملاوی جیورتا اس آدھے پروردگار عالم رحمت فضل آدھر تبینو چه کلا یو انسان دے زران دے مزنا پا خپل تیر گناینا بوندے دائی پشیمان خپل ظن ملامت کوي او آئندہ دے تلین کی وقت کے دے گناہ دے کڑلے نا دے نکڑلے مضبطا اراداؤ کو پروردگار عالم دے 10 انسان اغا کما عمل نما چوی اغنا آدھے گناہ ول طول عمل طول گناہینا ختمی کو عمل نما بالکل صفا کو التائب من الذنب کمن لا ذنب له چاچ د خپل ګنانا څوک د زړه مزنا طيب شو نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمی چې د ګنانه پروردگار عالم 10 پوکو لکال وړي د سر نه ګنا کړای نه
خبره خدا دو چې میش ګناینه حقی په ګنا باندې میش ډوډ پښیمان هنوي پروردگار عالم ته چې انسان په دغه حالت کې څومره محبوب وي چې د ګناه ولا زندگی تر کړي وي د زړه د من نه پابند دای تایب شي ډېر لوی مقام دی یو کافر هندي د خپل بت د هغه عبادت کو یا صنم یا صنم اتیالاس کولا هیڅ आवाज نه ورترسي اچانک کې د خلینا به اختیارا د صنم په ځای باندې یا صمد دا د خدای نوم دی د خلینا دغه आवाज وزي فورا आवाज ورترسي د عیبنا لبیک حاضر یا بندا یا څه به اختیار یې د خلینا وزي د خدای نوم به اختیار نسکاریږي چې کله څرنګه په هوش کې سي کلمه یې په خپل بد په سلاوړو رخلي ټوکړي ټوکړي اچي فورا ځون ته ورته چې خدایم تبا کا خدایم بربود کا اتیا الله سکولا مې دغه عبادت وکړه یوارز د مفریاد نوار و د یوارز د مسلمون د خدای به اختیار د خل ناوز خوت چې یا صمد فورا زو برتاسي چې د مو بندا ته یې چې په ګولې عبادت ته شریک کړای د کونی زده ور کړای یا حاضر یو صرف ولینا د ولایت هغه لوی مقام ته رسي خبر ادا د چکلا انسان د الله طرف ته توجه وکړو پروردگار عالم اد خپل فضل او د رحمت اعلان کو پروردگار عالم فرمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تیئی قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم اے دمو پیغمبر دمو دا بنگون تا چه پخپل زونینا بنده ظلم کڑای دای زیتائی کڑای دای گنائی نا کڑی دی آتا ویا چه اے دمو بنگونے لا تقنطو من رحمت اللہ پروردگار عالم ورطیئی چه توس دمو د رحمتنا مانا امیدہ کی جئی ان اللہ یغفر الذنوب جميعا پروردگار عالم د توس غون گنائی نا معاف کو انه هو الغفور الرحیم زکا پروردگار عالم ہے چې زډیر د مغفرت ول ډیر لوی بخشن کای او ډیر لوی د رحم ولیا دا اوس میاشت د رحمت ولا د مغفرت ولا د جهنم نه د آزاد ولی ولا میاشتو پدا کې ها پکور دادو چې میشتوس شپه رزوی وکړی وای
د قرآن پاک تلاوت تهجد صلات تسبیح ذکر اذکار خو میش کو دغه ذکر تارغلی دمر سرکشی میں اختیار کړلا چې پر رمضان شریف کې چې د پروردگار عالم رحمتینا دغه سر وریږي پدا کې میش ټول شپه په فضولیات کې دا د خدای قهر ته دعوت ورکول دي په خپل چا لټینا ورته لګول دي غانې بجانې ورسرا فضولیات څرنګه د علاقه ته پروردگار عالم د رحمت په نظر کسي دا خو لکه یو سړی چې څوک چیلنج کوي پروردگار عالم ډېر عظیم ذات دی هیڅ کن شا فیکون بیوار څه شي ختم شوي هر څه شي په دغه میاشت کې پروردگار عالم شیطان ها هر چاته ځکه چې ازلی دشمن دی هر چاته دوکا ورکوي نیک ته ها دوکا ورکوي پسې شي چې ته خو ډېر به کوره عبادت شپه دې په عبادت کې دو ورځ دې په عبادت کې دی تلاوت ذکر اذکار پاکه هم تکبر فخر وشي چې دا خو زه ډېر لوی تقواداره ډېر لوی پرهیزګاره یم هر څه شي په بیوسي हाँ पदागरंग पदाबों ने फखर कड़ल ठीक थी चे यू सड़ाई इबादत को जिक्र अस्कार तिलावत और दाये चे परवरदिगार आलमा दे मुता दे दगे तौफीक रुका मुता नूर हाँ पदाना तौफीक रुके आदे तोबे दे कबलावले वो सूरत हाँ दरता वो शायद चुकता हाँ चकला यो इंसान नेक अमल को ची रहा च पता करो निश्चिता खुजर ढेर इबादत गुजार है ढेर नेक बल्कि दादा ये च परवरदिगार आलम च दा किम तौफीक तेर कड़ा दे पदाना हम मुता नूर तौफीक रो के जज़े पे शपारिज में पे इबादत की हुई दख्ता हाँ तो कावेर कावी च दा नेक अमल को शपार इस पे इबादत के लगी आई गुनाहगार ता दुकावेर का आता यही शैतान चे बड़े खुद घर का दो ये खुद जहन्नम था जोई खुद जहन्नम दाए शखुद जोन शखवांदीना खु वखला चिदा पदा दुनिया के शखवांदीना वखला परवरदिगार आलम यही ऐलान को गुनाहगार बनगुनता परवरदिगार आलम फरमे ला तकनतु मिर रहमतिल्लाह परवरदिगार आलम फरमी चे तोस दे मोद रहमतना न उम्मीद के जइमा जो पखपल फजल रहम दर बंद को खो चलश के खुद मुतरफता मख रड़ावई शाह अब्दुल कादिर रहमहुल्लाह दे शाह वलीउल्लाह जियाई आई आई च पारश अजीम ने परवरदिगार आलम लिखली दी सबकत रहमती अला अज़बी परवरदिगार आलम आई च दे मोद रहमत और दे मोद गुस्से पे मंस के मुकाबला रोगला खुद मो रहमत पे मख के शाह अब्दुल कादिर रहमहुल्लाह यही च परवरदिगार आलम दा विल लिखली दी ज़के लिखली दी च कादे मोयू गुनाहगार बंदा आता दे शरीयत दे कानून मुताबिक दता दे दम मगफिरत वनशी दा शाही हुक्म दा पावर परवरदिगार आलम च दा दे मुदखपल जो सरा महफूज सुतलाई दे
زو پدا بونده شاهی حکم بونده زو آغا خپل بنده ده اغو مغفرت کا لکه په دنیا کې چې یو انسان جرم وکو مجرم سپرینگ کورٹ پابونده اڑر حکم ده پنسی وکو مخکې خو بل عدالت نشته دی صرف صدر ته اپیل کړای شي صدر سره دا اختیار هشته دی د معاف کولې په دغه رنګ پروردگار عالم یې چې زو هغه خپل بنده چې د قانون د شریعت مطابق د مغفرت نه وشو زو د صحیح حکم دا استعمالوي د مغفرت وکړه خو میشتوس خو دغه ذکر ترغلی چې د الله نافرمانی حقی بیا په خپل نافرمانی باندې میش پښیمان هنوي په خفا هنوي چې کله یو انسان ګناه وکړو بیا په ګناه باندې دای پښیمان هوي بیا چې کله هغه ګناه دته کله کله ریودیږي په باندې دته ذهني تکلیف وي د هغې ګناه نه چې کړي دي د هغې نه د زړه د من نه دی تایب شوی هوي تو به ایستلی وي بیا کله کله هغه ګناهي نه دته چې ریودیږي دته نه نه تکلیف وي چې پروردګار عالم دا ګناه مو ویله کړی و چې کله د یو انسان دغه حالت وي بیا د دغه خلق د پورا پروردگار عالم فرمی اولئک یبدل الله سیئاتهم حسنات پروردگار عالم فرمی چې د داسې خلق بیا پروردگار عالم هغه ګناهی نه په نکي بدل کو اگوناینا یہاں پر نکائی بوندے بدل کو دامر عظیم ذات ہے داغا دے رحمت ولا میاشت دے مغفرت ولا میاشت دے جہنم نہ دے ازدولی ولا میاشت یو شاعر آغا پروردگار عالم چې کله د خپل بندا سره خبرې کو د هغه اشعار یې نقل کړي دي پروردگار عالم د خپل بندا سره هم کلام دا میشتو چلمیز کی دا د الله سره خبرې دي انا للعبد ارحم من اخيه ومن ابويه فاطلبني تجدني دا شاعر یای چې پروردگار عالم یای چې زه په خپل بنګون باندې د خپل ورور د خپل مور پلور نه هاز ډیر زیات مهربان او ډیر زیات د رحم ولیو الله پاک یې چې مو تلاش کوا مو غوړه چې کله ته د مو تلاش کې مو غوړې تو خامخامو مې اتعرف من له اسم کا اسمی اتعرف من له اسم کا اسمی انا الرحمن فاطلبني تجدني دا شاعر دا یای چې ته هغه کس نه پیژنې چې د هغه نوم د مو د نوم غوندې دی هغه کس نه پیژنې چې د هغه نوم د مو د نوم غوندې دی زه خو ډېر د رحم ول ذات یم ډېر مهربانه ذات یم
مو د هغه خلک سره غوړه چې د چا په زړه کې د رحم ولا مداوي چې څوک تو مور پلور دی په دغه چې هغه سره مې غوړه د مو تلاش پاز کې کا خامہ خوم مې تجدنی فی سجودک حین تدعو تجدنی فی سجودک حین تدعو وحین تقوم فاطلبنی تجدنی. دا شاعری آئی چې پروردگار عالم آئی چې اے دے مو بندہ طویلے پا مبسر پا لر زینا کے میں تلاش کاوے غوڑے میں لر لر سے گرزی تا چے کلا دے سجدی پا حالت کے وے یا دے قیام پا حالت کے وے اللہ پاک آئی چے کلا دے مو باندھا تا دے سجدی پا حالت کے وی یا دے قیام پا حالت کے وی پا دغ وقت کے میں غوڑا خامہ خومی میں اتذکر لیلتاً نادیت سرن اتذکر لیلتاً نادیت سرن علم اسمعک فاطلبنی تجدنی. دا شاعری آئی چه پروردگار عالمی آئی چه اے دے مو بندہ آغا دے مصیبت دے تکلیف والاشپاد دے ویرادو چه موتا دے جڑو فریاد کن ویلے دے تو آغا فریاد مو نوار وے دو اے تو آغا حاجات مو نکے پیرا دا شاعر ریائی چه پروردگار عالم خپل بنده ته یی چې مو په داس وخت کې په داس حالت کې چې ته په تکلیف په مصیبت کې وې مو ته فریاد کې ته په دغه وخت کې مو غوړه بیا ته کسه چې ته مو میمه کنه میمه عظیم ذات ہے پروردگار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمی من صام رمضان ایمانا و احتسابا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمی چاچے دے ایمان اور دے احتساب پا حالت کی یعنی دے صوبہ دے پورا رجا ونی ولا غفر له ما تقدم من ذنبه. پروردگار عالم دے دغ انسان حقا گناہینا معاف کو چے پر رمضان شریف نے مخ کے کڑی وی چے پر رمضان شریف نے تمرا مخ کے گناہینا کڑی پروردگار عالم میں معاف کو. خورجا دا رجا خنا رجاو دے سترگے ہوی صرف دانا چے پخلا دے رجا نہیں ولیدو سترگے دے گنانا بچ سوتے غجینا دے گنانا بچ سوتے جبا دے گنانا بچ سوتے لوسو دے گناہ دے عملنا بچ سوتے شیو دے گناہ دے عمل تا حرکات نکو داتا یہ رجا دا خنا چلکا دے میشتو سر رجا چے خالی پخلا بندے دو نور چه صفا زولیات وی پا جبای حی آئی پا غرژین آئی حور وی پا سترگئی ہاں کسی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمی نوم الصائم عبادت. دے رجادوری خوب ہاں یہی چه عبادت تائی. نبی علیہ السلام یہی چه دے رجادوری خوب دا عبادت تائی.
وصمته تسبیح او د دار رجدوری خاموشی دا تسبیح لکه څنګه چې یو رجدور خاموش نوسوي د الله ذکر خو چې سړی کوی دغه نه علاوه نور فضول خبره خاموشی اختیار په دا خاموشی باندې پروردگار عالم دته 10 ثوابونه ورکوي لکه سبحان الله الحمدلله استغفر الله دی الله ذکر وعمله مضاعف د دغه رجدوري اغا عمل ها پروردگار عالم زیاتای کوي چې څه قسم عمل کو د نور میاشتې په نسبت باندې چې دای څرنګه عمل کو د نور میاشتې په نسبت باندې په رمضان شریف کې یوانې کې په شپتلاز باندې بدلیږي ودعاؤه مستجاب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمی چې د رجدوري دعا دعو چې دا د الله په دربار کې مستجاب وي قبیله حدیث قدسی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمی چې پروردگار عالم یای الصوم لی وانا اجزی به نبی علیہ السلام فرمی چې پروردگار عالم یای چې دا رضا خالص د مو د پرادو دغه اجرینا ثوابینا بدلا حذف خپل ورکاو فرشتي ته نه دی پریشي دا دے حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ روایت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمی من صام یوما فی سبیل اللہ فی عیر رمضان نبی علیہ السلام فرمی چے چاہاں چے دے اللہ پلیار کے دے رمضان دے رجین علاوہ نفلی رجائے والا رمضان نا نفلی رجاء ونی ولا بعد من النار 100 عام سیر مزمر الجواد نبی علیہ السلام فرمی چې پروردگار عالم و دغه کس د جهنم نا دمرا لري کو دمرا لکا یو تیز ترین ووس چې پسل کولا کې څومره مزال کو دا زن درته یی دا علم نه درته یی دا د پروردگار عالم محبوب پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم چې پدا کې د ساړي خالی ذره برابر شک رو شهادت اسلام نه و نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمی من صام رمضان ایمانا و احتسابا نبی علیہ السلام فرمی چی چاہاں چی دے رمضان رجا دے ایمان او دے احتساب پا حالت کے دے صوبہ پنیات سرا ونی ولا حرج من ذنوبه كيوم ولدته امه پروردگار عالم دغه انسان د ګنانا 10 صفا سترا کو لکا نن چې د مور نر پیدا شوی نبی علیہ السلام فرمی من مات صائما څوک چې په داسې حالت کې چاته مرګ وروای چې رژه وه د رژې په حالت کې مرګ ورته وروای اوجب الله الصيام الى يوم القيامت د قیامت رزق د پروردگار عالم
دے دغی رجدوری دے پورا دا پا عمل نما کے دا صوبینا لکی دا دے رجول تر قیامت پوری. نبی علیہ السلام فرمی ما من عبد صاما، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمی چه کلا چه یو بندہ دے اللہ رجا ونسی الا فتحت ابواب السماء، پروردگار عالم دے دغ انسان دے پورا آغا دے اسمون دروزے آخلص کو وسبحت اعضاء او دے دغ انسان طول اعضاء داہاں پا تسبیحات کے شریشی داہاں ذکر ہر اندامی واستغفر له اهل السماء الدنيا، دے دغ انسان دے پورا آغا دے اسمون والمخلوق فرشتے آدے مغفرت دعا کو الى ان توارا بالحجاب، تر میستر در ٹیبے دل پورا دا فرشتے ہاں دے دغ انسان دے پورا آدے مغفرت دعا کو. رمضان شریف یو عربی دے بنڈے ولو صدا دے غرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تاروغای ورطوے ویچ یا رسول اللہ متایو دس عمل روشایا چه زا آغا کن چه پاس را ز جنت تا داخل شو. غریب سڑائی مزدراک دیر وجدان اعمال عبادتین ادا نشکل لائی. نبی علیہ السلام ورطو فرمیل چی دے پروردگار عالم عبادت حقا دے اللہ سر چوک شریک ما جوڑاوا فرض منزینہ کا دے رمضان رجے ہنسا کا طاقت قدرت تے وہ حج تا دے تاک حج کا ورطوے چیا رسول اللہ ادغین علاوہ نور فرض عبادت کو مبنشتا. نبی علیہ السلام ورطوے چے نا نور خو نشتا ہو کا نفل عبادت تے کڑائی شول کڑائی کائی دغی کس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمیل حل علی عیرہن دغین علاوان نور فرض عبادت نشتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورطو فرمی اللہ نا نور نشتا الا ان تطوع مگر کا نفلی عبادت یا نفلی حج دا دکڑائش کائی. فقال والذی نفسی بیدیہی دغی کس ورطویل چے اے پیغمبرہ دے مودا دے پروردگار عالم پا ذات بندے قسامی چے دے دا پا قدرت کی دا دے مور روح تائی لا ازید علی حاذا ولا انکسو چه نو زپدا کے زیوتائی وکا پدانا زیوتو نو وکا او نو زپدا کے کمائی وکا چه دا تورتا وشول نو پدا کے زیوتولائی وکا نو پدا کے کمائی وکا. نبی کریم صلی اللہ فلما والله کلا چهغا کس وپس قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وفرمیل من سره ان ينظر الى رجل من اهل الجنہ کپت توس کے څوک په دا باندې خوشحالیږي په توس کې څوک دا غوړي چې جنتي مې ولیدلای
فلینظر الی هذا بیا دغه کستا وکسي په دنیا کې د جنت بشارت چې دای مصمم په خیر ادا وکړه چې پیغمبره په دا کې او په دان کې ځنه کمای وکاو په دان او ځنه زیاتای بس عظیمه میاشتو په دا میاشت کې نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمی چې کا دا غم زکا دا د سری زره نه ډکشي څوګي پیغمبر علی السلام یې دا غم زکا د سری زره نه ډکشي او بیا یې وکاستا ور کې آغا د الله په نوم باندې صدقه کو خیرات کو بیا د رمضان شریف د ویرې سو په دانه زیاتای ده نبی علی السلام فرمایي چې دا ټول هم زکا دا چې د سری زره د صدقې دغه څه سو بنا دي کنه ټول د سری زره نه ډکه شي بیا یې وکاستا ویر کې آی د الله په نوم باندې صدقه کو خیرات کو بیا په دانه دی ویرې سو څه شي دی ازیتای دی په یو موقع باندې حضرت موسی علیه السلام چې کله د پروردگار عالم سره خبرې کړې کوه تور باندې موسی علیہ السلام پروردگار عالم توویل چې پروردگارا پمونا ها پدانند رسکه پمونا ها تو تا څوک در نږدې ډېر زیو در ګرون در محبوب شتا د الله سره خبرې کړې پروردگار عالم ورته فرمیل چې اے موسی دمو د تو پمانس کې شپت الله زرا د نور پر دی دي ا دمو اخری پیغمبر حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د اغي امتيون اغي د مشوم په وخت کې افطاری چې کله رضا متوي دمو په حضور کې لوس پر تکړی وي دمو نو معافي وړي امو په حضور کو اصول کو دو وړي اے موسی د مود تو په مانس کې شپت الله زرا د نور پر دی دي د مود اغ بندا په مانس کو یوا پردا نه وي عظیم میاشت داغا میاشت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے امت تے پورا دے بخشنے دے مغفرت صرف بنادو پر رمضان شریف کی حدیث قدسی دائی
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमी चे परवरदिगार आलम याई चे पर रमजान शरीफ की रेजा दूरी ता द्वे खुशाई वर नसीब कीजिए। युवा फरहतुन इंदल इफ्तार, दिल मशूम पर वक्त के चकला रेजा मुतावी पर दस्तरखान बने सामान वर्तईश भी इंतहाई खुशोर यो शाय कसी बल शाय कसी चवो सब मुअज्जिन अजान को बियो शरबत शो बियो खरो कदा दा ख्वान दा का प जन्नत की पदा दुनिया के नश्ता दा 2 मिनटा ख्वान चकला रेजा मुता के और इस्तिशाय नश्ता रहे ओ बल फरहतुन इंदल लिका, द्वाम ख्वांद चकला दे परवरदिगार आलम सरा मुलाकात। परवरदिगार आलम चकला दे जन्नत ना पर जन्नतियों ने सरा दे अफ्तीरिज या दे जमीरिज मुलाकात भी चकला परवरदिगार आलम अद खपल शान सरा जन्नतियों ववीनी रिवायतीना किरदरी में जदगा जन्नतियों ने दगा खपले गोते पखले के निवली हुई दे जन्नत कौन खानदीना वीरशी अकबा को वीरोन दे खुदाई जमाल था ओ दा दे खुदाई सरा मुलाकात दा पदा दुनिया के नश्ता। परवरदिगार आलम इज़राइल तोविल चे दे मो विरशा दे मो खलील ता इब्राहिम अलैहिस्सलाम ता दे अगी रोह कबस का चकला इज़राइल अलैहिस्सलाम इब्राहिम अलैहिस्सलाम तरोगाय विरतवे च परवरदिगार आलम लग च दे मोद दे खलील रोह कबस का इब्राहिम अलैहिस्सलाम विरतवे इज़राइल ता हल रअयता खलीलन यकबिज़ु रूह खलीलिही चे दास दोस्त हाँ चिरे निदलाई दाए चे दे खपल दोस्त और रोह का बस कई इज़राइल वापस दरमी परवरदिगार आलम था चे परवरदिगार आलम आदे तो खलील खुदा से आई चे दास दोस्त हाँ निदलाई दाए चे दे खपल दोस्त रोह का बस कई परवरदिगार आलम इज़राइल तोविल चवीर शादे मुखलील था दावर तवया हल रअयता खलीलन यकरहु लिकाए खलीलिही दासे दोस्त हली दलाई दाए वर्तवया च दासे दोस्त हली दलाई दाए च दे खपल दोस्त मुलाकात ने इनकार को चकल दा खबर वर्तवा कड़ला इज फौरन इब्राहिम अलैहिस्सलाम सर पे खुलूश चपदा दुनिया को खुद परवरदिगार आलम मुलाकात जोक नशिकड़ाई दा खुयो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम च खुदाई दा एजाज करकड़ाई वर्तवे च अज्जिल अज्जिल जर का इज़राइल तो जर का रूह में कबस का वाच दखबल परवरदिगार आलम सरा मुलाकात वका नूर दुल दा युवा खुशी खुद इफ्तार पर वाह के दे रजे दे मुतवले पर वाह के रजा दूरी था ओ बला खुशी चे कला दे परवरदिगार आलम सरा मुलाकात भी
دا ملاقات خو پس د مرګ نه وي. دا د رمضان ولا میاشتو په دا میاشت کې ایوه خبره خدا درته کوم چې ستوس په خپل وخت کې توس ته ویلي وي بیا خلک پابندې هغه شای په ځون باندې لازم کړی هو ډېر خلک چای وا بوري د غنمې یا د دونې یا ځنې غوړي د مدرسې د طالبونو د پوره دا رمضان میاشت په دا کې کوشش دا کوي چې هغه سلسله دغسې جاری وي. په دا کې خاص کر بیا په رمضان شریف کې د دغه ثوابونه ډېر زیاتای وي. او بل ځنې کسون پښتنه وکړو دا د زکوته په سلسله کې پروردګار عالم د ننه شیشه ته کسي خدای ته د هیڅ شي ضرورت نشته خو انسان د ننه شیشه ته کسي کنه چې کله چیرې ها په زکوته کې سړی لاله چې سوب کې توب دا خبره ونه کو ځنې دا وایي چې یو شای خرڅېږي نه بیا وایي کنه چې یاره اوس دغه شای که زه په زکوته باندې ورکړم دا زکوت مې شي نه ولې پروردگار عالم فرمی ولا تیمم الحبیث پروردگار عالم فرمی چې تو د الله په لیار کې خبیث شای بیکاره شای دا زکوت مشان دی آشای د تو خرڅېږي نه اوس دا ځي ته هیله جوړه چې اوس دا چې دغه دا چې وشانده دا زکوت مې شي. پروردگار عالم فرمی لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. پروردگار عالم فرمی چې ترڅو پورا توستا د الله په دربار کې هغه د نیکۍ اعلی مقام دا چیرې نشي درته رسېدلی چې ترڅو پورې توسته هغه خپل در ګرون شایا د مو پر لیار کې نه وي خرڅ کړی. چې کله دا آیات نازل شو حضرت طلحه رضی الله تعالی عنه مسجد نبوی مخته د خجیر بوغ و ډېر بهترین بوغ نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه کرام دو مزدګار ټیم کې ورته وتل پکې کښنوستل د سل لپاره چې دا آیات نازل شو فورا روغی نبی علیه السلام ته ورته وی چې د خدای محبوبه خبره خو سپینه شوه ورته وی چې څرنګه چې خدای یې چې ترڅو پورې چې د ادر ګرون شایم د مو په لیار کې نه وي شاندلی د مونه د خیر توقع مه لرئ. ورته وی چې د خدای محبوبه دغه بوغ مو ته په هر څه شي نرګورون دی ته ځې ورته وښایه زه د الله په نوم باندې صدقه کوم. صحابه کرام وي پیدل د صوبه د پوره چې په کیم شي کې مې ډېر ثواب وي. دا یوه خبره چې کیم د بازار کې کاروبار تجارت دویې د نور د کپڑے چې څه شي وي کنه په دا کې د زکوته خپله څلوېښتمه دا شندی. بیا ځنې دا وایي چې کیم د کښانه کیم مول کړی دا یې چې پابونده دا نه چې کړی دا پابونده نه چې تی خرڅوي د هغې زکوت وبوسي په هغې سببونه وبوسي. دا د زکوته میاشت په دا کې یقینا چې دا نور دا نه تیرې دا د استوز ولې خبرې وي د تاج محمد ولې خبرې وي ډاکټر و دا پریشانۍ څوک کتب و ډېرې پریشانۍ وي ډېر بجیناوي دا غونډ په یوه ور په مو باندې راغلل خو سره دا غونډ
متاسون شوله ورسته اده مدرسه ول سوچ نه ده خدا خدای دا تیر کول ش بهترین وچالو ورسده ارس شي سیزن نو دانو 1 کروڑ 88 لک اوس دا کوشش کوي چې خپل په صحیح ځای نه باندې خدای یې چې د دغه د زکوتا د مصرف په ټول کې بهترین هغه کسون دي چې د دین په اداره کې د دین د تعلیم د قال الله د قال الرسول د پورا باندې بهر ته مزدوري نشکلای دا د زکوتا په ټول نه بهترین مصرف داري چې داته خدای چې سړی ولګوي ویلې ته پدا نه پي چې پدا دې باندې زکوت ولګوي چې عادت تو د پورا زکوت هم ورسره خیر خیرات صدقه صرف زکوت خو فرض دی دغه نه علاوه چاوره دنیا خو درته خوشالي وي بیان درته ختموم دغه زکوت په برکه چې د چا دا در سره زده کوي چې زنانا چې غاڼه وي ور سره لکوي زکوت یې نشاندي په دغه رنګ د چا سره مول دولت وي زکوت یې نشاندي پروردگار عالم فرمی یوم یحما علیها فی نار جہنم پروردگار عالم فرمی چې دغه سرزار سپینزار مول دولت دوزان د جهنم دغه نو د سرزار د سپینزار سخینه جوړاو د جهنم په یور کوئی ګرماو پروردگار عالم فرمی فتقوا بها جباههم بیو پدا بونده زد توس دا څنډه تا دوګی نادر کاو خدای پیغمبر نه ای وجنوبهم او د توس دا وړ خینتا دا تو دوګی نه په در کاو وظهورهم او د توس دا شمزای داو زبت په دعا پروردگار عالم فرمی هذا ما کنزتم لانفسکم پروردگار عالم ورته وای چې دا د توس هغه خزونه دي چې په دنیا کې د خپل ځون د پورا جمع کړی وي فذوقوا ما كنتم تكنزون نن خوان وڅکای د حق خزونه د حق مول دولت چې تاسو په دنیا کې جمع کړایو زکوت بهترین انداز په خوشالي انداز مې زکوت معنا د صفوي د مول صفوي معنا هدادو د مول صفوي یو معنا دادو چې په دا سره د مول ډېرېدل په زکوت سره د مول صفویږي دا په تجربه وکسي او په زکوت سره مول ډېریږي بیان درته ختمو ټیم پیرا ده آمین پروردگار عالم چې دا مشت ول سموار ول په دا باندې مشت د عمل توفیق وکړي الال العالمین عظیم میاشتو د رحمت اولادو د مغفرت اولادو د جهنم نه د ازدولی ولادو پروردگار عالم پدا کے مشتا دے صحیح عبادت توفیق روکے پروردگار عالم لک جبرائیل امین چے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تروغای ورتاوے چے اے پیغمبرہ چے پچا بوندے دے رمضان میاشت رولا پدا کے دم را عبادت نو کدا چے پروردگار عالم دے دم مغفرت کڑائی وائے خدای دا داغا کاس حلوق کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ یہی چے آمین دے جبرائیل امین بدعا دے پیغمبر علیہ السلام امین دا پدخ پہ حلاکت کے ہیچ نشتا رہے پروردگار عالمہ مشتا پدا کے دے صحیح عمل توفیق روکے اعلال عالمینہ پدا حاضرہ جامعہ کے دے چاہت سکے سم مشکلات وی سکے سم بیموری تکلیفاتی وی پروردگار عالمہ تعلیم حبیری رتو پیلم کشتا مشتا نشتر الال عالمین اتد غنڈے ادے اگا مشکلات حل کے ادے بیموری غشی کا جسمانی وی کا روحانی وی دے غنڈے دے بیموری دے وجہ دینا لرے کے کا پکورینا کے وی بیمورون کا پسپتالینا کے پروردگار عالمہ تشفیع شفا رتو پا قدرت کے دو تد غنڈے شفا کامل عاجلہ پا
नसीब के परवरदिगार आलम हमें सफ़र पर सफ़र के पखिरियत पाफियत के लारे मंगोले दे खलूल दौलत न डके लारे दे हर किस्म परेशानी नुकसानात तकलीफ़ात एक्सीडेंटे और दे दग वबाई बीमारी न दे हिफाजत व के परवरदिगार आलम मर्दगुन बंदे रहम व के कब्रीना बख्शे दे जन्नत जोड़े के दे शुहदा रोहिना आला इलीन तवरसवे दा दे दीन इदारे दग सर जसुक पकीम शक्ल के इमदाद को कदे लारे दी कदे गुदामी उल दी कदे यही उल्दी एलाल आलमीना का दे बोगे उल्दा मख की सीजन रवून दे का पूरे दे कारोबार उल खलता है परवरदिगार आलमाता दे गोंडे दुनिया खुशली के आखिरत खुशलाई के एलाल आलमीना गोंडे नुकसानात परेशानी न वसुते एलाल आलमीना दा पूरता दे गर खलता है दे जन गुजैवल जने आगा खपला हिसाब आगा इब्न वली दो परवरदिगार मन रसा के परवरदिगार आलमाता दे पदा कारोबारीना के बरक़ात वचावे एलाल आलमीना के गटमनी के दे नुकसानात दे परेशानी नहीं वसुते परवरदिगार आलमा दागा अजीम अमियाश पता के मिश्ता दे सही इबादत तो फ़िक्र के परवरदिगार आलमा दे मिर्दा इलाका दे परेशानी तकलीफ़ात मुश्किलात इतना वसुते एलाल आलमीना दागा नौ नस्ल का दे दीन पर तालीम के लगे रहे का दे दुनिया पर तालीम के दीवन पखपल मकसदीना के कामयाब के और रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउन चादा वो गोश्ते परवरदिगार आलमा